كيس قال لي جبرائيل مات جبرائيل وريزي ويلا سيكون في أمتك فتنة نقدي بتومات كي فتني روش يقينا لك سوچ هو كده متوسو دور ده فتني دور ده كنا ده شدات سرا فتنو كي گرفتاريو شدات سرا امتحاناتو كي گرفتاريو اصلا لکه څنګه شپږ مولا ویلی دي اخر زمانه کې به انسان ایمان ستل او تدور سخت شي لکه ورغوي کیس کوراټي چواله واقعا انده شي وخت ایمان ستل د انسان لپاره سخت شي مجمع کې کینی غیبات یی او د غیبات مکه بیا په تاسو مسخري وي وخت څنګه مولا مثلا سيوزه کې فرض وکړه یو امر بالمعروف کول غواړي امر بالمعروف ولټا ته د پر وبال جان جوړیږي ستو ویلی موضوع ته مثلا ښه نصیحت کړي دي واقعا نشي زمانہ دی کنه دی خپل ځوان کله کله ور کې دا خو پریدا سبل چوک نشي ساته خپل ځوان نه شي ساته په زور د مبتلو کوي دا د فتنې داور دی دا د امتحاناتو داور دی جبرائیل پیغمبر ته ویل سی رسول الله نګدی وی ته مات کی فتنه راشي یقینا نه داور دی اس کله د فتنه راغله پیغمبر اکرم یی سمو ته ویل فما مخرج فیها اس کله ایمو مات فتنه راغله نه ایمو مات خو بیا بیچاره شو نو دوی ته دغه فتنې نه وتلې لیاره چې دی وتلې لیاره را ته وخه یا جبرائیل اس جبرائیل ته اس کتاب الله فيه بيان ما قبلكم من خير وخبر ما بعدكم اس دغه فتنې نه وتلې لیاره د خدای کتاب دی صدیقی تیر شوی خلکو خبراو کشتو آئندہ زمانی هر قسم د خبرونه او کشتو هر قسم تای اخیری رتلونی زمانی څخه تل مشکلات یا مشکلات او حل یار کشتو نو قران مجید د مو تاسو حقیقت دا غدې څه د فتنو نه ستل د پوره اندای کی ولا راځي څه قران نه منونی سو لا دا جمله با یو مهم بس خپل تکرر بخاتم کوم څه یقینا کسا نن سبا د مو ډیر قران قدر مو ډیر عزیز صدقه یو خوري کړی دی یو مهنت کړی دی څلورم مولانا یو پښتنه چا وکړله اس قرآن مجید کسا دا قرآن مجید داسې نه دی لکه مو قدردان جاوید غوا د ویل صرف هغې زمانې حال کو د پاره نه څومره څه دغه قرآن زمانه نوی رسي که نه قرآن مجید کې تجدد رسي ویلی څه نوي نوي د خلکو ونې اوس تفکر کوي اوس ونې تدبر کوي څه کله څو څوره تدبر وکړو نوي نوي نقطې ته نه قرآن نه روزي دا د څلورم مولا جمله دی څه قرآن مجید یوه سوره سوره توحید اس دغه تاسو دپاره نه دی نازله مولا و خلکو ته بهیې ویلي د تاسو دپاره نه دی د اخیرې زمانې کې هغو مفکرینو دپاره دغه قرآن دغه نازل دی هغه مفکرین خپل تفکر تدبر کې گهره و ته رابطه ځي تاسو خو ډېر سطحنګار یوئ تاسو خو هغه دغه شیو باندې باور کوئ څه کوم څه کس وئ کوم څه هوس خمسه څه دار کوئ تاسو هغه گهره او تفکر تدبر ته نه یوئ لاړ دغه سورې توحید څه نن ته نه ورفا توحید شخصیای وحدت وجود شخصی رو بسل ده اندغه سوره توحید سو متکلمین و تنا توحید واحدی و توحید احدی رو بسل ده اندغه زمانی والا علماء رو بسلو اغه والا و نا واجه داده سو دغه زمانی که تفکر تدبر گهره و طرف تسی و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.